بسم الله الرحمن الرحيم. نبی علیہ الصلات والسلام ویل شراوان شي مسوخ راوان شوي نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی سپونه برابر کې چا سب برابر کړي نبی علیہ الصلات والسلام ویل ټول کې نه مسوخ ناس دی نبی علیہ الصلات والسلام پسې اقامت چا کړي دی اوچت आवाज سره وای صحابه او دانوم دانه محبت نوم دی دا په انسان کې عشق پیدا کړي دا نبی علیہ الصلات والسلام دا عاشقانو جماعت دی نبی علیہ الصلات والسلام باندې د فدایانو جماعت دی صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د دوی چې څومره ذکر کې د دوی چې تذکرہ کې ستا په ایمان کې با ترقی پیدا کیږي ستا د پیغمبر سره محبت پیدا کیږي تا ته به پیغمبر باندې د ځان قربانولو لاره میلاویږي ستا د هغې دپاره جذبه پیدا کیږي نبی علیہ الصلات والسلام چې جنگ ته تلی نو څوک ورسره تلی صحابه نبی علیہ الصلات والسلام چې رکو کړی ده په مونځ کې رکو ته ورسره څوک تلی دی نبی علیہ الصلات والسلام سجده کړی ده په سجده کې ورسره څوک شریک شوی دی نبی علیہ الصلات والسلام د کفارو خلاف د تعاون اعلان کړی دی تعاون چا کړی دی اوچت آواز سره نبی علیہ الصلات والسلام نبی علیہ الصلات والسلام صحابو ته د قضا فیصلې کړی دی چاله کړی دی نبی علیہ الصلات والسلام په حیثیت د جج ناست دی نو مسلې ورله چا راوړی دی نبی علیہ الصلات والسلام نه تپوس کړی دی نو چا کړی دی نبی علیہ الصلات والسلام جواب ورکړی نو چاله ورکړی د نبی علیہ الصلات والسلام هر طرف ته د دین دفاع کوونکي شخصیات څوک دی حضرات صحابه کرام ځکه خو نبی علیہ الصلات والسلام چې کله د بدر میدان ولګېدو نبی علیہ الصلات والسلام 313 افراد په میدان کې ودروله یو طرف ته 313 دی بل طرف ته 1000 لشکر دی نبی علیہ الصلات والسلام د عریش لاندې الله رب العالمین ته سجده کوي الله رب العالمین حمد و ثنا کوي دا الله رب العالمین شان او صفت بیانوي دا الله رب العالمین عظمت بیانوي بیا الله ته سوال کوي اے الله زما د زندګۍ تمام جمع پونجي دا صحابه کرام دي زما د محنت ثمره دا صحابه کرام دي زما د دعاګانو ثمره دا صحابه کرام دي زما د دین زده کوونکي دا صحابه کرام دي زما د دین اغېستونکي دا صحابه کرام دي زما د مستقبل امید دا صحابه کرام دي زما د مستقبل توقع دا صحابه کرام دي د اسلام د مستقبل بلندي دا صحابه کرام دي اے الله نن دا 313 صحابه خپله ټوله جمع پونچي دا ما تا ته په میدان کې ودرولې ده د 1000 کفارو د مقابلې دپاره اللهم ان تهلك هذه العصابه لا تعبد في الارض یا الله اے سما ربا سما جمع پونچي دا صحابه کرام دي نن که په دې میدان کې دا صحابه کرام ختم شوا د قیامت د سبا پورې به په ځمکه د مخ باندې ستا عبادت کوونکي میلاو نه شي یا الله زما دا صحابه کرام د دوی حفاظت وکړي که دا محفوظ شوا دین به محفوظ شي که دا محفوظ شوا اسلام به محفوظ شي که دا محفوظ شوا قرآن به محفوظ شي که دا صحابه کرام محفوظ شوا اسلام به د قیامت په سبا پورې باقی پاتې شي او که چېرې دا صحابه کرام په دې میدان کې ختم شوا لا تعبد فی الارض یا الله که دا صحابه کرام د مخې نه لرې شوا بزمکه د مخ به ستا عبادت کوونکی پاتې نه شي نبی علیه الصلات والسلام د ځان دپاره دعا نه کوي چې یا الله که زه شهید شوم یا زه وفات شوم یا زه د مخکې نه لرې شوما نو دین به ختم شي نبی علیه الصلات والسلام چې څومره دین زده کړی و الله رب العالمین ورته ښودلی و هغې صحابه کرامو ته په دې نیت سره منتقل کړی و چې دوی به زما نه دین واخلي هغه د تازه ګران مسلمان ته به د دوی د قربانو په برکت سره رسي مونږ تاسو ته دین رسېدلی که نه دی رارسېدلی مونږ چې ځان ته مسلمانان وایو مونږ په دې باندې فخر کوو مونږ په دې باندې غرور کوو
مونږ په دې باندې ځان اوچت حسابو په تمام دنیا کې ځان عزتمن حسابو دا د چا د قربانو برکت دا د چا د قربانو برکت اوچت آواز سره ووایه د چا د قربانو برکت دا کسان هم جواب راکړي د چا د قربانو برکت هغه صحابو قربانۍ ورکړې دي دا نن پروګرام چې دی دا هم د قربانو متعلق دی چې خلکو قربانۍ ورکړي نن د محرم میاشت شروع ده تا ته به خلک مختلف قسم قصې بیانوي مختلف قسم واقعات به بیانوي زه ویم زه مسلمان یم د اسلام تاریخ داری پیغمبر خدا خودلې ماته دا دی چې ځان به ختمی ځان به قربانې ځان به فدا کې د خپل سر نه به دانګې خپله قربانۍ به ورکې خپل اولاد به قربانې خپله بیبي به کنډې نو بیا به د هغې نه پس د اسلام دا فصل زرغونېږي د دې دپاره د کال اخیر هم زه د عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه شهادت ته سلام کوم چې په اتارز الحجه باندې هغه د شهادت چانس کړیو زما د کال انتها هم د عثمان په شهادت باندې ده او زما د کال ابتدا هم د عمر ابن خطاب په شهادت باندې ده ما ته اسلام وایي نن د حسین رضی الله تعالی عنه د کربو بلا هغه عظیم داستان یادیږي هغه لوی واقعات یادیږي د ظلم و تشدد ذکر کیږي د هغه بربریت ذکر کیږي د هغه د شهادت ذکر کیږي د دې ټولو شهادتونو قربانو د دې اخري خلاصه داره چې اسلام زمانه قرباني غواړي څه غواړي اسلام زمانه قرباني غواړي د عمر نه زیات محترم شخصیت په کائناتو کې بل و عمر رضی الله تعالی عنہ قربانی ورکړه د حسین په شان عظیم شخصیت په ځمکه باندې نه و لیکن خپل ځان قربان کو د عثمان په شان عظیم شخصیت بل نه و ځان قربان کو زما استاد خړسری مسلمانان د دې دور د کمزوري مسلمانان څنګه چې شهریار بای وي چې د دنیا هیڅ قسمه عظیم شخصیت هر ولی قطب و ابدال هغه زما محترم ول صحابي د خپو خاورې ته نه رسي په هر لحاظ سره عظیم خلکو هغوی قربانۍ ورکړې دي که نه دي ورکړي زما محترمو دغه قربانۍ باندې مونږ له فخر پکار دی که نه دی پکار مونږ وایو مونږ مسلمانان یو مونږ په شهادت باندې فخر کوو مونږ په شهادت باندې مونږ په شهادت باندې وایه څوک پہ فخر کوي چې څوک پہ فخر کوي الله شد کوي مونږ په قربانۍ او شهادت باندې فخر کوو مونږ د الله نه سوال کوو څنګه چې زما محبوب پیغمبر ویلي دي الله یا الله مال شهادت راکې زه غواړم لودت ان اقتل فی سبیل الله ثم احیا ثم اقتل زما محبوب پیغمبر د الله نه سوال کوي خپل ارمان اظهار کوي زما دا خواهش دی زما ارمان دی زه خاتم النبیین هم یم زه د الله د عرش مهمان هم یم زه د الله محبوب بنده هم یما زه وجه تخلیق کائنات هم یما لیکن یا الله ستا نه سوال کوم لوددت ان اقتل فی سبیل الله زما ختم نبوت عظیم تاج دی زما عظیم مرتبه دی زه ستا د عرش مهمان جوړ شوی یم عظیم مرتبه ده مال د معجزې را کړې دي عظیم مرتبه ده لیکن الله ستا نه سوال کوم مال د شهادت مرګ را نبی علیہ السلام چې له شهادت ارمان کو نو کدا د ماتم سې شوې یا دا د افسوس سې شوې یا دا د خفګان سې شوې یا دا د ذلت سې شوې نو زما محبوب پیغمبر به د دې ارمان کړو نه د دې ارمان به کړو په اوچت آواز سره معلومه دا شوا چې د شهادت ارمان د پیغمبر سنت دی د چا سنت دی او شهادت باندې ځان قربانول ځان شهید کول دا ماته د فاروق او حسین سنت پاتې شوی چا سنت پاتې شوی د حسین رضی الله تعالی عنہ په کربلا کې قربانی دا زما استاد لپاره مشعل راه ده لیکن زما محترمو زما استاد بلو ته هم سجراسم را رسیدلې سوور را رسیدلې ما او تا ته صرف شهادت حسین بیانای ما او تا ته په کربلا کې حسین شهید شو زستاسو نه سوال کوم د حسین رضی الله تعالی عنہ په پورا تاریخ کې صرف د کربلا واقعا ده حسین رضی الله تعالی عنہ د 53 سال په عمر کې شهید شوه د 100 کالو په عمر کې 53 سال ولې د دغه یو کال نمخ کې دا 52 ساله زندگی دا داسې تیر شوې ده دا اباس تیر شوې ده په دغه کې حسین رضی الله تعالی سره کردار نه دی ادا کړی یا په دغه کې د حسین سره متعلقه څه تاریخ نشته ما او تا
سیرت پا شماتم بانے لگولو دا پارا ماوتا تا سیرت تا کربلا پا واقعاتو بینولو سرا یو غلط پیغام راک رے کی گی چه حسین رضی اللہ تعالیٰ نہو شہادت چلے دا زما استاد پارا دا ماتم ذریعہ دا پا حقیب زماتم کم زبا زان وهم زبا لانتان کم زبا فساد چھوڑوم زبا روڈونو بندوم زبا خنجر راخلم وزان با پی وهم زبا پس کروٹو بانے مندی وهم ولی چه حسین شہید شوے دا حسین شہادت دا ماتم پیغام ندے حسین بانے منگ فخر کو او نعرہ لگو چه تیرا حسین میرا حسین وا حسین وا حسین دولوائے تیرا حسین میرا حسین تیرا حسین میرا حسین کربلا کشا حسین کربلا کشا حسین تیرا حسین میرا حسین کربلا کشا حسین کربلا کشا حسین زما محترمو مون پا فخر سرا پا فخر سرا دا ویغام ورکو چه حسین رضی اللہ تعالیٰ سمونگ دے مونگ دا حقب دا مشن پاسداریو دا حقب مشن باندے بچلیگو تک کا پیغام دا پارنندہ پروگرام منعقد دے زمونگ حضرت مولانا مفتی ابو محمد سے اگوی دا سیالکوٹ میں تشریف راوڑے تاسو با صرف دا ٹی وی پا سکرین باندے لے دلائی پا بول او پی ٹی وی چینل بم لے دلائی نن حقا زمونگ دل تا مہمان دے انشاءاللہ دموز نفس با اگوی دل تا پا دی عنوان باندے چی دا حسین رضی اللہ تعالیٰ دا کربلا نمخ کی زندگی سنگوا دا حقا پیغام سو دا کربلا نمخ کی دا حقا تاریخ سو دا حقا الفت و محبت پیغام سو دا حقا شہادت دا صد پاراو دا حقا دا زندگی مقصد سو دا پیغمبر دا حقا سر مین سمروا دا پیغمبر سر دا حقا مین سمروا دا خلفائے راشدین سر دا حقا سمر مینوا دا خلفائے راشدین دا سر سمر مینوا دا طول واقعات دا طول حقیقی تاریخ با انشاءاللہ دا موز نفس زمون حضرت مولانا مفتی ابو محمد صاحب او خطیب آل سنت حضرت مولانا مفتی نجیب اللہ فاروقی صاحب اگوی ہمرانی زیدیان قریب با تشریف راولی